نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتموا شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين صدق الله العظيم. دا سورة مائدة او سوال نسم رکو کی 104-105 د دې مخکې آیاتونه به وایو ان شاء الله. په مخکینی آیاتونو کې الله سبحانه وتعالی د زیاتو تپوسونو منع فرمایله چې زیات تپوسونه مکوئ، اسه بس چې یو مسلې ضرورت دي ته هغه تپوسو کوي او بیا په عمل کوي. دا نه چې یو مسلې تاسو ضرورت دي یو عالم تمځي دا غنم ځان پی کوي نو بیا بل لملار شي، دا غنم ځان پی کوي نو بیا بل لملار شي، دا غنم ځان پی کوي. تاسو چرته لکه د اسانتیا کوشش کوئ چې چرته پکې اسانه مسله راوته نو هغه باندې بیا تاسو دا کوشش کوئ. نه دا ځان ته خپل ګرانوي. لکه یو راتوي چې لکه ستا منځ شو، مثال یو منځ کې د غلطي شوی دی یا څه شوی دی، یو استاد نه تاسو کو چې ستا منځ شو او بیا لارې بل ته ودرې دی هغه نه تاسو کې چیرې چې دا څه چل مونږ سره شو دا منځ شو کو نه شو ابل ته بیا وی روي ګرځاوه دا نه شوی نو بیا پتا دا ګرانی چې هغه استاد خو راته یې یاره بس شو تاسو وایي چې وی ګرځاوه نو بیا تاسو ولې کولو چې شوی دی بس یقین بل ساتل وکړه چې اوس تاسو کو اوس بیا دوباره کې نو ګرانه بشي ته کنه دغه شانته حج معاملې او رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم فرمایلو چې تاسو حج کوئ چې چا سره د دې راتلو خرچوي صاحب استطاعت وي. نو یو صحابي فرمایل وي هر کال رسول الله صلی الله علیه وسلم غلی شو، بیا هر کال بیا غلی شو پدری په بیا تاسو کو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل وي چې مارته یو ها کړی وي کنه چې آو نو بیا به مار کال در باندې فرض وي او بیا هم کول نه شو. نو ډېر تاسو د خپدین دي چې بیا باندې کو فرض شو او قران داسې حالت کې چې بیا قران هم نازلېږي اوس به الله حکم کوي. نو الله دا فرمایي چې تاسو نو مخکې داسې ډېر قومونه تیر شوي دي چې هغه ډېر سوالونه او جوابونه کول چې کله بیا الله پاک هغه سيزونه فرض کړو بیا کول نه شو. الله پاک دې آیاتونو کې خدا فرمایي. اوس دې آیاتونو کې الله سبحانه وتعالى بیا ورپسې دغه فرمایل چې تاسو کله په خپل په هدایت باندې نو که څوک په برایه باندې وویني نو هغه منی کوي، چې کله منی کوي او بیا هغه نه منی کیږي نو بیا خپل کار کوي. بیا که فرض کاغه نه منی کیږي نو بیا خپل کار کوي، دا هغه گمراهی په تابع نه بیا نه راځي. خو منی کولی ضرور پکار دي. استطاعت پورې را چې رسول الله صلی الله علیه وسلم درې قسمه هغه فرمایله حدیث مبارک کې چې څوک په لاس منی کولی شي په لاس ته منی کی کړي په جبر راغی انکار وکي او درېمه درجه دار چې پزله کې دی ورته بدو غني بد دی وته وای کنه. نو که چې دا درې واړه وای که چې چا پزله کې بدو نه ویني نو بیا در ټول کم د ایمان درجه لا بیا د ایمان کې ساړو سشتنه
هغه چنګاریم پکې نشته، بسرم پکې نشته. نو لہذا تاسو مونږ عام زندګۍ کې داسې واقعات پیښیږي چې بعضې وخت په یو سړي باندې ظلم کېږي خو هغه ډېر ظالم وي، هغه ته څوک خبره هم نشي کولی، قوت طاقت والی. نو کم از کم چې په زړه کې خو دا ووایو که نه چې دا وګوره څومره ظلم ورسره کېږي که نه. او نو چې مونږ په زړه کې خفه شو په هغه سړي باندې نو دا هم د ایمان کم نه کم درجه ده. او که نه دا ووایو چې ښې وکړو چې ویې دربولو او ښې وکړو چې دا ظلم یې پرې وکړو، نو دا خو ستا بیا ته د ایمان نه هم پرې ورتېر شوې، یعنې ته یو مسلمان په تکلیف باندې خوشحال شوې. لہذا داسې نه دي کول پکار. دا تاسو له داسې یو عام مثالونه د دې دپاره در کوم چې ستاسو سمجھ کې خبره راشي. اوس الله پاک د یو خاص اهمې خبرې دې آیات کې بیان فرمایي. الله پاک فرمایي یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، شهادت بینکم، د گواهی ضابطه ستاسو په منځ کې دا ده، اذا حضر احدکم الموت، چې کله راورسي تاسو کې چاته مرګ او هغه په ځان باندې پیشي چې یاره مال اوس مرګ را روان دی، بس اوس اخیری وخت مې دی. حین الوصیت اثنان، نو په دغه وخت کې بیا د وصیتو کې او په هغې باندې د دوه ګواهان جوړ کړي. رو دې غواړي څوک رشته دار دې راوغواړي او بچي دې راوغواړي چې یعنې راشئ یا تاسو ته څه لږ وصیت کومه که نه. نو ذوا عدل، خو داسې کسان چې هغه د عدل خاوندانی چې تا ته ښه خلق ښکاري، باقي که هغه رستو بیا خیانت کوي نو هغه خو بیا د هغه ذمهواري شوه. خو تا چې په سړي ته پته وي چې دا ښه سړی دی دا بد سړی دی، په معاشره کې هر څوک خلکو ته چې چا سره یې واسطه راغلي وي، لین دین راغلي وي، په کورنۍ کې هم خلک پېژني چې دا څنګه سړی دی دا څنګه سړی دی. اوس ته په یو سړي باندې ښه ګمان وکړې او هغه ته یو کار ووایې او هغه سره بیا دوکه یو کي یا سلغه وکړي، خو بیا د هغه خبره شوه. خو الله پاک دا فرمایي چې تاسو لکه عدل والا کسان چې کوم ښه خلک وي نو هغوی ته دا وصیت وکړئ، منکم چې تاسو نه کوم ښه خلک وي. او آخرانې یا که څوک داسې ټول یو شانتي نو بس یو دوه کسانو ته وکړئ که نه، من غیرکم، خو چې هغه بعضې وخت کې به استا سره سفر کې روانې یا د هندوستان غوندې ملک کې ته، دا خو افغانستان او پاکستان خو ځای مسلمان ملکونه ټول خلک پکې مسلمانان دي، ډېر کم پکې کفر دی که نه. لیکن چې ته اوس په انډیا کې نو هلته خو چېرته دوه درېو څلورو پسې پس یو کس مسلمان دی او هلته تا ته بیا مسلمان نه میلاوېږي، داسې کریم شته چې مسلمانان پکې ډېر کم دي. نو بیا من غیرکم، لکه ستاسو نه اغیار، غیرکم نه مطلب دا دی چې غیر مسلم وي، نو که هغه یې میلاو شو نو هغوی ته وصیت وکړئ. خو دا په هغه صورت کې چې کله تاسو یعنی چېرته په سفر کې یئ، نو په سفر کې خو بیا سړي ته پته نه لګي که نه چې اوس خپل سړی ویني نو وصیت خو به چا ته کوي. نو ان کنتم ضربتم فی الارض، په داسې حالت کې چې تاسو په ځمکه کې په سفر کې یئ، فاصابتکم مصیبت الموت، نو راشي په تاسو باندې مصیبت د مرګ. د مرګ حالت مو په سفر کې بیمار شوي، لکه اوس د دې ځان روان شوی حج یا عمرې لځې، دا خو خیر ټول مسلمانان دي، خو که هسې چېرته دنیاوي کار پسې ځې او سفر کې او ته پوه شوې چې یا تجارتي کار پسې ځې او تاله په مرګ کې چېرته اکسیډنټ ته وشو، بس په ځان پوه شو چې یاره بس اوس زما اخري وخت دی، یا در باندې داسې بیماري راغله چې بس زړه لرې زور راځي یا ټیک در باندې وشو، نو سړی په ځان پوه شي چې یاره بس هغه دی بیا چاته وصیت وکړي. نو که فرض کړه اول خو صاحب عدل ملاویږي په کور کلي کې، خو بیا خو به هغوی راوغواړي، که چېرې هغه نه ملاویږي نو بیا نورو دوو کسانو غیر مسلمو ته هم کولی شي، خیر دی. دغه وخت کې تحبسونهما، نو یعنی ادروا هغوی من بعد الصلاة، پس د مانځه نه، فیقسمان بالله، نو قسم دی وخوري دا دواړه په الله باندې،
ان ارتبتم کچره تاسو ته شک او شبهه وي د دې په خبره کې دلته دا خبره اصل کې چې تاسو ته عثمان دی شان نزول نی بیان کړی تاسو په دې آیات باندې بیا نه پیږئ د دې څه مطلب دی شان نزول داسې چې یو صحابي هغه چې کوم دی نو روانو سفر کې روانو انجی او هغه صحابي چې کله په سفر کې روانو نو هغه سره غیر مسلم هم په سفر کې یهودي یا نصراني یا څوک بل څوک ور سره په سفر کې نو دې کې بیا دا کار وشو چې دې بس ناجوړ شو بس د مرګ حال شو لہذا د یو چټو لیکلو د خپل سامان پوره تفصیلی ولیکلو او هغه سامان کې پټ کې خولو او بیا هغه کسان چې کوم سفر کې ورسره وو هغه یهودي یا نصراني هغه ته دا وی چې لکه دا کار چې تاسو واپس لاړ شئ زمانہ سامان یو څه زما کور والا ته به دا حواله کوي ورسان چې څوک زوی یادول لوخذه یادول دا باغی ته ورخی هغه بس ټیک شو دې مړ شو بس دالته کې دفنم شو چا هغه ځای راوړو شو خو سفرونه بوله ځان به نه شو وروړو نو مړ به سره وروړو بس هلته چې دفن او بس بیا چې کوم دی نو دې چې کوم سامان راغو سامان دی لټولې چې دی لټولې نو په هغه کې یو جام چې د سپینو زرو او د سرو زرو پکې یعنی کار شوی نو اډیر قیمتي جام چې د سپینو زرو نو سره تولې وي کنه نو هغه دغه جام ته بس بل کړی او نور ټول سامان بل کړی چې راغلو نو هغه ځان سره پرې خېره او سامانی ورک کور والا چې په سا صورت شوی دی نو هغه سامان سپړ دی او بیا چې کوم دی نو داسې کار کړی دی چې وی کتلو پای کې چټ پروتو کنه نو بیا داسې کارو شو چې هغه چټ کې هغه تفصیل وکړو ټول سامان هغه سره ملاو کو نو په هغه سامان کې یو کاسه چې قبضه نو هغه غیب و چې هغه کړو چې دا چاندس کاسه دا دغه دی راغ او هغه سړی ته وی چې بای دا کار چې دا کاسه چې قبضه نو دا تاسو دغه وکي یعنی کاسه زمونږ څه شو دغه هغه پکې دغه لیکل دي نو دغه کاسه چې قبضه نو زمونږ را پیدا کړي په دې وجه باندې هغه حق تک شو چې دا څنګه چل شوی یار دا خو موږ په پټه باندې اغشتو دا سرګر نشه خبره ای ورته چې هغه کاسه خو موږ راغله په بیا باندې اغشتي او بس هغه خو موږ دغه کا زمونږ شو بس موږ ته اغشتي و ای ورته چې نو هغه بیا دې کله څنګه هغه په کار چې دا کټ کړی و کنه د خپل چټ نه چې هغه چټ نه کټ کړی د دې مطلب دا شتاله در کړی دا هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم لا خبر راغه نو چې خبر ول راغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی چې په قافله کې څوک دوه گواهانی چې چا په مخ کې هغه دا سامان ورکړل نو هغه پیش کړي گواهان خونه نو بیا دا هغه دا مسلې دا حل چې اوس گواهان نشته سړي سره مدعا علی سره چا داوا کړی هغه سره گواهان نشته چې گواهان وسره نشته نو هغه عیسائی له قسم ورکو یا يهودي یا عیسائی خو غیر مذهب یو کس هغه له قسم ورکو هغه بس قسم وخورو چې او داتې ما غشت ده بس هغه لاړ ابي ارسو هغه جام چې کوم دی په مکه معظمه کې خرڅ شوی او الته چرته پته ولګېده او یې بیا تاسو کړل چې به یې لکه زمون دا تابانه چا خرڅ کړی ده کنه نو بیا هغه ورته چې دا په موږ باندې هغه خرڅ کړی ده او دغه شانتي کار شو بس هغه نبی معلومات کو هغه ورته یې وی دي سفر کې وی دي سره سنور سوکو کنه کنو نو بیا
هغه سره هغه چې دې کې خبر څوک داسې خاص نو خو دا په مونږ باندې هغه خرڅ کړی دا هغه بیا راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی چې نه دا د خرڅ کړی دا دا زموږ په د باندې دا شک چې دا راغی کدی هغه په چټ کې ونه لیکلو چې خرڅ کړی شی بیا څنګه چټ کې لیکلو لہذا بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم غیر وغوښتل نو بیا دیله قسمونه ورکړه چې مطلب دا تاسو سره گواهان نشته نو مطلب دا دی تاسو قسم وخورئ چې دا غره نو طریقه دا غره چې مطلب دا دی بیا هغه ایوب قسم وخورو چې رب دا زمونږ راغره نو دلته کې الله پاک دا یو طریقه خولې چې تاسو له مرګ راشي نو تاسو وصیت کوئ او دغه کوئ دا هغه ټوله طریقه دی کې دا خولې او دا سودرېږي کنه دی کې الله پاک دا فرمایي کنه لکه چې تاسو په ځمکه کې ځئ او تاسو د مرګ وخت راشي نو تاسو به ګواهان یا ګواه چې څوک یې هغه به دغه کوي او هغه ته به سامان ورکوي تحبسونهما من بعد الصلاة نو که چېرې فرض کا هغه قسم خوري نو ای باندې د رو بچولو دپاره دام کولی شي چې هلکه 2 رکعته لمونځ وکړي او بیا شا به راشي قسم وخورئ چې پاک صاف شي یا په جومات کې ولا قسم ورکړي ډېرې طریقې دي که نه لکه نو دې دپاره دی پکې فرمایلي دي چې هغه ودروي د مانځه نه پس مونځ چې وشي نو بیا په قسم وخورئ چې دوی په اودس کې وي لکه پاکي او په دوی باندې هغه ذهني پریشر راشي چې یا خدا ومني چې دې مطلب دا راغلی او یا چې کوم دی کوی نه منل نو بس قسم به وخوري نو بیا الله پاک فرمایل فیقسمان بالله نو دی له بیا قسم ورکوي دواړو لا دی به قسم خوري دا دواړه په الله باندې ان ارتبتم هغه صورت کې چې تاسو ته شک او شبهه وي په یو کس باندې نو هغه بیا دا قسم ورکوي لکه که شک وي په چا باندې نو هغه بیا دا قسم ورکوي لا نشتري به ثمنا قليلا چې هغه دا وایي چې مونږ د گواهه په بدله باندې یعنی دا قسم خورو چې دا مونږه په مالی فائدہ یعنی دا مونږ ته اغشت دا مونږ به دا یعنی دا گواهه دا گواهی چې کوم په دې سره به مونږه یعنی دا مالی فائدہ نه حاصلو یعنی دا کچره مونږه پټکړی مقصد د دې خبره دا شو خو چې اوس څه شي پټ کینو فائدہ رواغشت کنه دا پردي مال نه نو دا قسم بخوري چې مونږه دا یعنی پټکړی نه دا مونږه دا نه غشت دا او فائدہ مونږه دې نالو یعنی بغیر اغشتونه ولو کان ذا قربا او کاغر کوي څوک قرابتدار وي یعنی خپلوان وي ولا نکتم او نمونږه پټاو دا خبره چې کوم مونږ ته یعنی کوم سيزونه مونږ ته ملاوي شهادت الله دا الله گواهی ان اذل من العاصمين او که چې مونږه داسې وکړو نو مونږ به ګناهګاران یو مونږ به بیا ګناهګاران یو که چې مونږ دروغ وایو لکه یو سړي ته قسم ورکړي دا به ورته کنه چې بیا لکه ته قسم وخوره چې تا نه غشت راشي پټ کړی نه دی یا دا تا په بیا دي شاغه هغه نه غشت دی مثال هغه وي مونږ په بیا غشت نو دله به دا قسم ورکړي چې ته قسم وخوره چې تا په بیا غشت دی او مونږ دا پر دې حق نه وو نو دلته کې الله پاک دا فرمایي فإن عسر نو کچری بیا رستو پتو لګي الا انه مستحقا چې دا دواړه مبتلا شيو اسمن په ګناه کې یعنی دوی دا پټه کړې وه اصل کې اغشتې نه وه پټه کړې وه که فآخران یقومان مقامهما نو بیا به دا دوه نور کسان ادریږي د هغوی په ځای باندې من الذین استحق علیهم دا کسانو نه چې چا حق تلفی د چا حق تلفی شوي وي ای به بیا دا قسم خوري چې زموږ په دوی باندې پوره شک دی همدوی دا کار کړی دی
نو الله پاک فرمایي چې علیهم الاولیان چې کوم قریبی رشتہ دار وي داغه مړی یعنی داغه زامن یا خزه وغیرہ چې کوم وارثان بالله بالله باندې وش قسم خو له شهادتنا احق چې زمونږ را گواهی چې کوم درو دا صحیح ده من شهادتهما د دې دوارو د گواهی په مقابله کې وما تدینا او دمونږه زیاته کوو ان اذل من الظالمین او کچره زیاته مونږه کوو نو بیا به مونږه ظالمانو نه ګرځو یعنی کچره مونږه پناه حق دا قسم خرو یا قسم ورکو نو مونږ به ظالمانو نه ګرځو او کنا کسان به دا قسم او دا ذالک ادنا دا یو طریقه ده ایاتو بالشهادتی چې هغه قریبه زیاده دیتا چې ادا کړی شي یو شهادت لرا علا وجهها چې څنګه یې صدا او یخافو یا ويرید سوک ان ترد چې رد کی دا خبره ایمان یعنی دا قسمونه بعد ایمانهم دا غي د قسمونه پس واتقوا الله او یریږي د الله پاک نه واسمعوا او یریږي د الله نه او ووري والله لا يهدي القوم الفاسقين او الله چې کوم دې هدایت نه کوي قوم د فاسقانو ته یعنی نافرمانو خلقو ته الله پاک هدایت نه کوي اوس دې دوه ډلو کې چې کوم یو پناه کړي نو هغه نافرمانه دي کنه د الله حکم ماتي لہذا داسې خلقو ته الله پاک هدایت نه کوي نو دلته کې الله پاک دا فرمایي چې بيد یو طریقه را چې استاد سره گواهان ني نو بیا وسکه بس په قسم باندې او بیا اعتبار کینو نو دې لپاره چې کوم دی نو الله پاک دې موږ ټول په دې باندې عمل توفیق راکړي الله دې موږ ګناونه معاف موږ د حرام خوره د غیبت درو بهتان تراشه چور خوره د هر قسم مصیبتونو آفتونو حرام مالونو په امان کې موږ سره رحم کرم والا معاملې په دنیا او په آخرت کې یا الله په آخر کې مدازي مشانه کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله او په دې سبق کې زموږ څخه کمې زیاتې شي معافیت وکړي موږ سره رحم کرم والا معاملې په دنیا او په آخرت کې وکړي ټول مؤمنان مسلمانانو په حال باندې رحم کرم وکړي څوک په څه قسم مصیبتونو او فتونو کې دغه مصیبتونو او فتونو ته لري کې د حق والا درجه فراغ سبب ټول مسلمانانو کې او یا الله څوک په فاتشي د هغه مغفرت وکړي په آخر کې مدا کریمه نصیب کړي لا اله الا الله